زه د حکومت پاکستان نه د انصاف نه انصاف غواړم مون سره د انصاف وشي او زما خور یې په داسې مرګ مړ کړی ده بالکل زموږ یقین نه راځي مونږ ته د انصاف میلاو شي او داسې دی نو نه زموږ څوک شته بالکل پلار مې هم نشته دغه یوه جینۍ وه هغه هم لاړه زموږ د سر سربراه وه ټول کور د دې په سر و نو زموږ بالکل نه هم درد شته اسم نشته او زموږ د وکیل سم بندوبست هم نشته بالکل اسم نشته مونږ له د وکیل بندوبست هم وکړې امول انصاف راکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې په دې صوبه کې چې په کوم ځای کې ظلم کیږي په کوم ځای کې مظلومی او په کوم ځای کې ظالمی نو امن جرګه د مظلوم شاته د ظالم خلاف ودریږي په دې پیښه باندې زه دا نظر دا سوچ دا فکر لرم چې دا د شوبې سره وابسته ګلالې یو ډېره زیاته ولنریبل ټکي بزې استعمال کوم داسې یو ماشوم وه چې د هغې بله ذریعه معاش نه وه د هغې د رزق د ګټلو وسیله ذریعه بله نه وه او دا ماشومه مجبوره وه د خپل خاندان د خپل ټبر د خپل مور پلار د خېټې او د معاش د سلسلې د وجې چې کوم دی دی دغه فن سره د دې تعلق و دا چا چې دا کار کړی دی نو امن جرګه دا ګڼي چې دا ډېر ظالمان دي دا کریمینلز دي دا غلط خلک دي او په زنانه باندې لاس اوچتول د پښتنو په معاشره کې یو پښتون هم دې ته ښه نشي ویلی موږ دا ګڼو چې دې دپاره به اوس موږ د دې خاندان دپاره به موږ قانوني امداد په اولنی سټپ کې ضرورت دی موږ به دې وکیل کوو موږ به چې کوم دی په انویسټیګیشن په سټیج کې چې کوم د پولیس د طرفه اوس دیو کې تحقیق تفتیش روان دی موږ به په هغې باندې نظر ساتو چې آیا دا تفتیش دا تحقیق انویسټیګیشن صحیح روان دی او که نه امن جرګه به دا کوشش کوي د دې خاندان سره به د پولیس نواله تر عدالتونو پورې